ko bo xoos ba xox bi dem ka gini ben bi laas dem ka gini tol ba ganni ko na prawo bari ka gero ko dada allahu akbar bene laas ni laas das na laas ni xodi mo ni sei o dam la de ko ni ra no vedo vid kam tu salat no yo ta sawol khoy dade ve me kam tu salat ki ba jamaat me ke او دریم دا چې کله اتارټی کې نبی وسه کې دا نظام وقایم دی نظام صلات او نظام زکات الذين امكناهم في الارض اقاموا الصلاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر الله تعالی فرمایي چې نیکان خلق هغه دي ولينصرن الله من ينصره ان الله لقوي عزيز اللہ تعالیٰ با یقیناً امداد کے آغا چا سرا چھ سوک امداد کے اللہ سرا بس اللہ زمان دے امداد محتاج دے ضرورت اشتا نا دا آغا دے امداد مانا دا آغا دو دین امداد کول سے امداد کول دا آغا دو دین امداد کول سوچ امداد تا محتاج دے اللہ مخلوق دا آغا امداد کول افغانستان کی زمان سور رو خیدے زمان گا امداد تا محتاج دے پزرگون دیکھنے پزرگون نوس ابو سره امداد داس لري که خدای سره امداد کی صحیح بلکې ما وتا اس د بلې او بل د فاتحه کې وو صحیح ما مونږ سره پر پولیټیکل اسایل مړه الله کړل او دا ایر کنډیشن کارډ وي ګرځو او په اعلی کوم کې دا د هغه شهیدانو د وجه د هغه مجاهدانو د وجه چې څوک یې مړ شو یا لا سره به نشته صحیح نوس اسه یې اسلام یو طرف تک عقل زوي چې د چا د وجه ستار بس خشوي ده دا هغه د بچو فکر ستا ضروري ستا باندې لازم نه که لازم نه دی چې د دغه خلکو د وجه خو زما بس خشوي ده د هغه پلار مړ شه جهاد کې شهید شه ځکه چې شوروي کله راغی هغه ورته ګیره خوله کې ونیوله ځان یې ورته ور لیونی کړ صحیح شو صحیح ها نو یعنې اکثر خو ممکن داسې وي چې د خاندان خو څوک قربان شي شیر شاہ مخی تناس دی دا خاندان قربانی ور کری دا سید سیف اللہ خان مخی تناس دی خاندانی سکری قربانی ور کری دا سیف اللہ خان پا خواب قربانی ور کری دا دا پا خبل ہو گئی وی آبا از مائی مان دیر باز بودو او زیر یہ ڈالو خراب ترا کرو او زیر ہے او زیر ترکی بخاک میرم بسکی نا میرم او روی رو تبایی بلی راست رو سب لا خانه اون دل بوزم زوی ان شاء الله او حق ته بلار شي په بلار شي سره کار وکړو پاکستان ته بده بوزم از مو وطن دې سلامت کتل دي زمون کور او مونږه علاقه د ډېر خو حدا ادا می جان مې رو خلا می جان کتل دي شیر صاحب ته مې تراشم دی خو د ته خو پیسې لا ګول دا شکاري لکه چې اله علي د وې چې دا اوس اضافي او ټیکټ اوس دل نه کوټ کې تر پی خو را بوې کله دې ته پای ما خو ته وته نو خو راځه کر راو نه کو خدای را کړی دا راوټ مو بدل نه خدای راوټ ته حمد جانو بدل د چا چې په وړي راوټونه راوټ چې ذکر ها ورې زړه ما څه کوي مې زړه ما دی ورنه یو ور خو زنوم دی ته یو چې مو کور پیدا کړی ها او کله چې د سیفام ځکه ولاړ ولاړ ځان ځکه خوستان الذين يقيمون الصلاة كسان يقيمون الصلاة جقائم منز سورة نور ترسل چلا دریم تصویر کم در اقامت دے چکل اتار کی گئی ما خو مې جام وې دا زمې له فوټه هو چې کور مې جوړ مې بس دا بلاس کړ دې کې جوړو چې کوم ځای جوړې دې یو پونځه ال دمو کور ته چرغه له امي یار دې علاقه مې جوړه خو نړۍ را شایسته علاقه ده ډېر شایسته علاقه ده یم چې کور مې جوړ مې بس دا لازم کړه نو زمون دې بس دې کې چې کوم ځای جوړې جوړو پکې حسب د شرشاد کور زمون د کندهار په ملجات خوای بس هغه ځای ښه دا غس ولا پیبه او په دې یوشنه دا دا په دې ښه سم پیدا
اور کہ دا آیات کم زائے سورہ نور کی بنی دیوا چلتا بن سکتا ختم آتا وارو کس کے اوبر بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ حج دی ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض
کچری نوے کنٹرول کول دا اللہ تعالی انسانانو دا پیو بلبانے لہدیم السوامے ہو نوران شوی بوے سوامے ہو سومے ہوئے سومے ہا دا رحمان دی دا کرسچینز مونگوار تا ملنگان بھائیو رحم پیجی نہیں کرنے مونس انگلیزی کو سوئے مونس داغی ایزائی تا سومے ہا ہوئے لہدیم السوامے ہو اب دی انگلیزی کو رتو ہے مونسٹریز ہوئے سوئے ورد مونسٹریز MONESTREY monastery ka DARY DARY monastery chekam da yo the church church is something else monastery is something else sahi lahud de masawam ho nuran shibave monasteries khan ka una darahibano biyun aw girje churchuna da isayano وصلوات الاسنگاج دا یہودیان ومساجد و مسجدون دا مسلمانان اللہ تعالیٰ وی دا خود ذکر طول سیدنا محفوظ دی چی ما طولو خلقو تا دیفنس حق ور کرے دی طولو خلقو تا میسا ور کرے دی دا دفاع حق ور کرے دی کنین خلق ای خود چی پیو بل ورشو روشی بیا دا مسجد و دا گرجی و دا سومیعی و دا حسف خیال بیر ساتھی یذکر فی اسم اللہ کثیرن چی آدور شیغے کے نمد اللہ تعالیٰ دیر ولینصرن اللہ اس اللہ تعالیٰ وی ڈیفنس کو ٹھوڑ گئی خیمداد زمان آغا چاسری چی سوگ اللہ نے دین امداد گئی ولینصرن اللہ ایقینن امداد بکی اللہ تعالیٰ من آغا چاسر ینصرہو چی دے امداد گئی دا اللہ تعالیٰ وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ يَقِينًا اللَّهُ تَعَالَى لَقَوِيٌّ قُوَّةٌ وَالَدِ عَزِيزٌ غَلَبِ وَالَدِ او دیو مانے دادا چو وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ يَقِينًا امداد بکی اللَّهُ تَعَالَى مَنْ آغا جَاسَرَا يَنْصُرُهُ چِ دیخ پل زان سر امداد کی او پا مانا دا نفسہ ہو ینصر نفسہ ہو او دا پا امری لکم تا چی گاڈ ہیلپ دوز who help themselves no god help those who help themselves allah ka jaisa imdad ki jo allah se pakhla hai mere sare agla sa pe ko de dawa se rakhe ho le masra imdad ki khuda wo itala la bokh le no sekasta last tick this peer tick ki khuda war kar lo ne harakat kar to bari imdad ko to sa sar pakhla imdad ki mana se imdad wade sahi no farsi koi chiz banda harakat was khuda barkat حرکتو کا اللہ برکت دکی وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ يَقِينًا امداد کے اللہ تعالیٰ کا چاسر ینصرو چی امداد کے دیزان سرایا اللہ سر اِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌ عَزِيز یقیناً اللہ تعالیٰ قوت والا و غلبے والا دے اُس دا کم خلق دے چھ دے خدا سر امداد کے یا زان سر امداد کے دو تفسیر خدا سر امداد کی یا زان سر امداد کی اللذین داغ خلق دے امکرنا کہ قدرت ورکن امدلہ فی الارض بزما کی قدرت ورکن سور کو قدرت ورکن ندی سرور کا رکھے اقام اسولاتا دی قائمی نظام اسولات دی قائمی سر نظام ارد سردانشی والے پیسلانی ریاست کے چی دیس از مائی پرسنل بزنس صحیح چکل ہے تو پھر اسلامی ریاست کیوں سے گے اسلام لا آف دی لینڈ دے اسلام سے دے لا آف دی لینڈ دے کم دے چھ لا وائلٹ گے تا تب اپلائی کی قانون تا تب اسے کی اپلائی کی آغا دن بیا پرسنل بزنس نہیں پاتے آغا دن بیا سوی سٹیٹ داغی سے مداری سٹیٹ سے مملکت داغی سے مداری اقام الصلاة قائمی منز وعطو الزکاة ورکی زکاة وامرو بالمعروف او حکم قید نیکے ونہو عن الملکر امن قید بدائن وللہ یقینا اللہ تعالیٰ تا عاقبت الامور انجام و نہایت و نتیجر کولو کارن اس پار لشوی دا نوز دینا پتہ لگی دا چھے اللہ و اس تاکہ میں ذمہ دار ہے کہ تیغا پورا کوا نتیجہ بابانے پرے دوا ہے نشتا تمہیں قدرت درک نو نظام سورات قائم کا نظام زکاة قائم کا امر بالمعروف کوا نحی عن المنکر کوا
صحیح اوس الله تعالی به نتیجه بیا مات کړی دا هلته به تا باندې بلایې دي لازمې نن څو چې څو پورې دی په نظر کې نو ټیک د مونځ هم کوي چې دی په نظر کې نو بدی نه کوي خو چې څنګه دا نظر ته بنا شي بیا ټول حرامي تو ګډه کوي الله تعالی فرمایي د هغې لپاره ریسپانسبل خو نه دی د هغې لپاره ذمه دار خو نه دی په حیثیت د حکمران چې کوم شی د نوټس کې دی د هغې ذمه دار دی ها د خلکو ځین اړول او د هغې اصلاح کول ولله عاقبت الامور دغه کار د چا دی دا الله دی نو واپس اوس سبق ده چلذین کسان یقیمون الصلاة چ قائمی منز و یوتون الزکاة اور کے زکات و هم بالآخرت نوس پدې قران کریم کې پر شلګونو آیتونه کې چې کوم ځای خدای د مونږ ذکر کوي نو ورپسې متصل د زکات ذکر کوي تکه یو حدیث کې لدی پیغمبر علیه السلام فرمایي چې لا صلاة لمن لم يؤد الزکات څوک چې د خپل مال زکات نه ادا کوي دا مونږ نه قبلېږي لا صلاة لمن لم يؤد الزکات ان کی بازی خلق داسی د مستر حدا پر بزرگانی د زکات مسله کې غلی ها هغه مفتی زکات ما بل مون دور کو نو بو بل مون دور کو کار پک الذين يقيمون الصلاة كسان چې قائم ایمونز دا لیکم دا لیکي سيف الله خان سکه تا ته نوې کنه له خو روزه کې ته کاف کړې خبر شوې او صرف خبر څه شوې سيف الله خان ما ته وي چې یو خو يم دا زړه او خر په دماغ ته بلا ډېرې تمینا بل وي په خو مور شو نو دوه فائدې مې شو بدري راحت او روحاني راحت دواړه راته ملاو شو نو به زوس په ځان سوچ کوم چې زه مولا کې دم وای سره مولا دا نو مور ته معنا وي ور ټولې ان شاء الله او بل خبره دا و چې سیف الله خان په سبب روزانه زمونږ خور یا اغلب ومز داس خوراک راوړو ته چې دا ټول اعتکاف راوړو سره په مزه کې الذين يقيمون الصلاة كسان قائم يمز ويؤتون الصفر خنا دير خنقي دا د مسجد دا ماحول چې وکړ ډېر ښه راحت والا ماحول او سره خیلی غم به راتلای شي هیڅ غم پې نه وي ورځ ورځ لپاره نه دا یې شودې راړه نه چې دا راوړه دا شی په کار دی هغه شی په کار دی نو که سړی ټول عمر لپاره بېغمه شي بیا به نور هم راحت کړي صحیح دی وایي زموږ وطن زموږ په وطن کې ضرب المثل نه شاید چې ستاسو وطن کې وو وي ها وایي واده کړو حال نه وي او به واده خبر نشو چې دا سور له موسی بنت چې واده وکړي نو واده کړی چې دی هغه دا حال وای نه انو به واده خبر ا خبر نشو د تکلیف نن هر یو سره وای زه واده کوم نو چې وی کی نام په موسی بنت کې اخته شي صحیح ها اندر اس کوی بس یو ګلیل الذین یقیمون الصلاة کسان چې قائم ایموز و یؤتون الزکات اور کای زکات و هم بالآخرت نو دلتا الله تعالی بلکې واز دلتا نه مختلف آیاتونو کې د آخرت په اړه الله تعالی د یقین خبره کوي د ایمان خبره نه کوي نو دا ته مسله وکړه چې ایمان وی په غیب باندې یقین وی په مشاهده باندې ایمان وی په سبب په غیب باندې او یقین وی په مشاهده باندې نو الله تعالی وی د آخرت دا راتل دا د عقل نه بعید نه دی عقل وی چې هر یو شی مونږ په وطن کې ضرب المثل استا سمون بي چې سور د پرې وته دي په وطن کې ضرب المثل ده یعنی یو سره سور شو دي نو دې فارغ ور خو سور نه فارغ ور کله خبر کوزي نو وې سور د پرې وته دي ځکه په دنیا کې فارش سټند سټیل نه انقلابات راځي کله راځي فلکچويشن راځي
صحیح نو دا دنیا نظام دا ټول مرخ بدل سره روان دی دغه به ان لري ذکر تغیرات په کې ویني دا تغیرات او معنا دا چې به ان لري کله ان لري به دغه تغیر راتلی یا ور دنیا نظام کې چینجز دراته دا هر منټ کې چینج راځي راځي کنه راځي په ما کې چینج راځي تا کې چینج راځي کو کې چینج راځي اولاد کې چینج راځي پټي کې چینج راځي په فارم کې چینج راځي بزنس کې چینج راځي هر څه کې چینج راځي گاڑی کې چینج راځي صحیح پارشا کې چینج دا چینج دی خبرې دلیل دی چې دا دنیا یو ان الله تعالی وایي عقل ورته اپلای کا صحیح کوم شی چې په عقل معلومیږي هغه داسې ویل کې پستر وځي نه کتلې هغه داسې ویل کسب او داسې مثال به لرو چې امام سلمت الله علیه ته د امام سلمت الله علیه دښمنان ډیرو د شي دښمنان کوم سړي مقام ته خلک نه رسېنه هغه سره یې حسد پیدا شي د امام سلمت الله علیه مقام ته خلک نه رسېنه نو بس حسد به اکثر مولانا ورته حسد کو چا ورته حسد مولانا ورته حسد کو نو کله کله ورته سو کولی ګرځي دا سوال دی وکړه صحیح او کله به ټیسټ نه پاره یو سړي به یې دا امام ابو حنیفه څنګه سړی دی نو کې وبل عالم ورته دا ډېر لوی دا ډېر لوی مقام مالک دی ډېر لوی مقام مالک دی نو به څه معنی یعنی علم دې وې نه صرف عمل علم بنا عمل او تقوا دې رضی الله تعالی دې سړي عمل وې لکه څنګه وې دا سړي تمره بردو بار سړي دی چې دل بلا وجه اوس بل کول نه وسی غصه بلا وجه نه ورسی صحیح نو هغه سړي به زګور کې دل ورته کنه ورسی یو سړی ورته راغی امام سنت الله علیه درس کو نو دې تاسو کوې یو مسله را پېښه شوې ده وای په شي وې دا د انسان ګندګي چې دا او د سماتې لوی او د سماتې دا خوګې کې ترخې نه امام سنت الله علیه ورته دا چې تازه نو خوګې چې زړه شي نو بیا ترخې شي صحیح نو زړه سړی په دویم پرچر کو وې دا چې سکلې ده دغه خو نه په سماله وی پښبا وتا سکلې ده ورته بچې ټول سيزونه د په حواس نه معلومې دي سيزونه په عقل نه معلومې دي دا ما په عقل معلومه کړې ده مې په عقل دوی څنګه معلومه کړې ده مې چې دا تازه نه مچ بکې ني او چې زړه بیا په مچ نه کې ني او دا خو معلومه ده چې مچ په تیر شي نه کې ني په خوش کې ني دې په سکې ني په خوش نو دا د ګره مشاهده خبره ده یعنی په عقل معلومه ده سره لکه په سترګو شي کې ده په عقل معلومه ده سره لکه څنګه لکه پستر ګوجې کتلې نو صلی الله تعالی وایي چې دا د اخرت او د قیامت راتل دا سي ثابت دي لکه یو شی چې پستر ګو ویلې دی وایي لفظ یقین ورته واره وي لفظ ایمان نه وي چې دې باندې خو د ایمان نوم زیاته کړه مشاهده او یقین په ساتا صحیح ها وهم بالآخرت هم يوقنون يقينا بآخرت بان دو يقين لدي ان الذين يقينا خلق لا يؤمنون بالآخرة جيمان نسات آخرت بان زينا لهم آمالهم خيست کرے دو تابلون دو فهم یا مهون دو سرگردان گردی نوس یو دا عم یو عین میم او یا دا دستر بولت بلدواری بمائی عین میم او یه دست دوئی دستر بولت او یو دا عم ها عین میم او ها دیا پسای پانی سلا ها عم ها دا دزرر بلدواری دوئی دست دوئی دزرر بلدواری دا نرچا ستر گرن دی ارچا نو اللہ تعالی وی کافران چی دی ستر کی بینا دی زرر لان دی ستر کی بینا دی زرر لان دی مولانا پخپل کلام کی دا اشتعاری ډیره استعمالي او ځای ویلې دي څنګه چې سفر از گوش دل پای سنود یو خدا وګونه دي دا بدن وګړي یو زړه وګړي چې سفر از گوش دل پای سنود گوش ګل ای جان دار د هچ سود اجي غني مولانا وای چې دا کوم خبره تاسو کو دا د زړه په غو اوره دا د خټه نه جوړ وخت د څه فائدہ نه کوي او هي مثال ورکړي وای گوش ګل با جمله حیوان هم د مست دا وګوره کې گوش ګل با جمله حیوان هم د مست ولی گوش دل مخصوص نسل آدم است دا له وګوره الله دی واځه تور کړی دی یو واځه انسان دی ور کړی دی بیگا موږ له تا لړ د مرګري راوند
ویزو چرته ریسټورانټ ته نارته مې دوی ته سمسله وی چې روانه سره ګاډي کې نو سمسله ذکر کړې نه مونږ روانه خو ما سره نه خو کور کې وخت ته خو بس چې وخت ورته مې لګېږي ټولته ته راځلې نو بیا واته کسان لاړو په یو لوی ګاډي کې نه بلا لاړم مسله ډیسکس کولې بیا مې ورته یو مثال ورکړه ما مولانا ډېر ښه مثال ورکړی دی چې کار پاکارا قیاس خود مگیر وای کار پاکان را خود قیاس از خود مگیر د لوی خلقو کار دا د خپل کار پر شان مگو را د کار او د کار باندې زم د سوی فو تا د پر بنار وای د پر بچای وی صحیح شو چې کار پاکان را قیاس از خود مگیر گرچ باشد در نوشتن شیر و شیر من دیتو لیکن میں گروہ فارسی کی شیر شین یہ ری او شیر بیا شین یہ صرف پروننسیشن کی فرق ہے لکھلو کے فرق شتا نا چے کار پاکارا کے آساس خود مک او دا شیر او دا شیر فرق سولا وی شیر آباشت کے مردم او خورد شیر آباشت کے مردم او خورد ولی شیر آباشت کے مردم را درد مولانا وہی چھے گورا دیو عام سڑی اور دیو تقوی دار سڑی پا عمل کے دور لوی فرق ہے لیکن شیر اور شیر کی سورا فرق دے لیکن لوگ ایسا فرق نشتا خب مارا وجود کے سمرا لوی فرق دے بکی شیر شو دے خلق خوری او شیر خلق خوری شیر خلق خوری او شیر خلق خوری نمولانا دیو باشد در نوشتن شیر و شیر اگر چه پلی کرو که دوارا درست یو شان دی لگا شیر و شیر او دیر کسی بڑا خانا وی شیر آباشد که مردم او خورد او شیر آباشد که مردم را درد او ما بیا بیگا دیتا وی ما کم سڑے چی لوی شی کم سڑے چی لوی سڑے شی نو ما دیر خلق پی دعوی کئی سو کوئی زمان آکا دی سو کوئی زمان ماما دی سو کوئی دا کزن لفظ دا سنے دا وی زمان کزن دی چیسا ما مولا روم دور لوی سڑے دی مولا روم رومیان پی دعوی کئی دی رومیان صحیح منگا پی دعوی کئی زمان دو وطن ایرانان پی دعوی کئی وی دی صحیح جمادی را پانی دا سنے صحیح من پیم دعوی کئی ایرانیا اغه په دا کوي وای یې ځان ته افغاني به باندې نو اسد آبادی صحیح ریسه جوان دي افغاني بیا بیا دې محمود ور دفاع وای دا مې د ایران خلکو دا کمزوري شته چې لوی سړی به دې په دا لري نو مې دا واقعي خبر دې بلا بلا تکړه وا چې زمونږ د پښتنو یو شعر په فارسی کې به شعر نه کولا فارسی کې شعر کوي او ډېر مشهور وي پانا کې د دې سره مو واغسته نو به هغه بیا ایران ته لاړ نو په ایران کې خپل شعر وایي وکړه صحیح نو بیا هغه ته وایي زه مې دای ورته مې زما نامه چې نامه اصل نامه زما د یو کوزک څه شي یو کوزای ګر یو کوزک وي ها کوزک معنا یعنی کوزای کودک کوزای کود وړه کوزا صحیح نه هی ورته دا کوزا څنګه نوم دی وې دا مست تاسو یې کوزا باندې کې ورس دا نوم دورس په دې تاسو روانه دا و نه کوي ان الذين يقيننا كسان لا يؤمنون بالاخره ایمان نسات اخرت باندې زينا لهم اعمالهم خیستا کردی من دوی دا پارا قمرونا دوی فهم یغمونا نو سام همه تاستا وی چی دا زڑو دوند والی تا وی او چی رچا زڑو دوند وی نو دے سرگردانی لا رو تا نی مالو ما ایسی ممر تو دے سرگردان دے سرگردان مانا متحیر دے نیڑو پا ڈائریکشن نی پوئی گی ایسی لیکن اس تر گلون چی بی دیر ڈائریکشن نیر پا ڈائی دیر ڈائریکشن کورا دا خدای دا سے شان دے خصوصا چی کم خلق یعنی پیدا شوی ڈان دی نو دا غی نور حواس دوم را تیز وی صحیح که تا سر چی لاس میلاو که چرده به عمر که سر یاو تا لاس میلاو فورا در تا نوم باخنی
نمبر ذکر او قوت دیو نا قوم اللہ تعالی ور په حس کې اخره دی صحیح نو او چې چا زړه ډوندوي نو کله هغه سترګې بینای په پته نه پوهېږي څه وکړي فهم یعمهم دی سرګردان دی متحیر دی دی دا د ژوند مقصد نه دی معلوم چې چا ایمان نشته ای د ژوند مقصد معلوم شته نو اولئک الاجر ژوند دی کله مقصد متعین دی نو بیا ژوند کې سړی سرګردان دی یو غواړی چې مقصد دې متعین شي چې پیدا نور څیزونه دا خو ثانوي دي دا خو اوس وخت یعنې مینځ وخت یې ورو دپاره ضروریات دي یو حدیث بودل ته لیکلی وو مران کې پیغام لیکلی وو صحیح نو پر په دا عربي لغت کې یو جمله راغلی نو هغې باندې مې حدیث ورته ولیکم چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې ان الدنیا خلقت لکم دا دنیا تاسو دپاره پیدا شوې ده معنا دا استعمال یې کړه یوز یې کړه خو بس دوه کنډیشنز دي پکې سفر خانه او نثار خانه یو کنډیشن پکې دا دی چې د دې ایکسټینټ اف شریعه د شریعت حدود باندې پامال کې او دویم دا چې استعمالې نو په بیلس او متوازنه طریقه باندې څنګه به استعمالې دا موږ د دنیا استعمال ام بیلنس شروع کړی دی نو افټر افیکټس یې څومره زهریله دي ماشومان کرپل پیدا کیږي کنه پیدا کیږي ولې ځکه موږ ټول نظام ډیسټرب کړ صحیح ده کنه کیمیکلز او د ټولو سیزونو موږ څوره بیماری پیدا کړې ټول نظام یې تباه برباد کړ لئن الدنیا خلقت لکم دنیا ستاسو مقصد نه دی دا ستاسو ضرورت دی دنیا ولې شي نه ستاسو مقصد نه دی دا ستاسو ضرورت دی و انکم خلقتم للآخرة تاسو د آخرت لپاره پیدا شوي ستاسو مقصد څه دی آخرت دی فتقوا الله پیغمبر علیہ السلام وی اللہ نو یریږي واجملوا فی الطلب درزت په طلب کې ځان لی ونه کوي ما موږ ټول لی ونی شوی خلق میجارټی څه شوی لی ونی ټوډا کې لی ونی شوی پیغمبر علیہ السلام وی فتقوا الله خدای نو یریږي نو دا سم نو چې خدای نو یریږي ټک پکوا نا واجملوا فی الطلب بهرس طریقې سره درزت طلب کو ځان لی ونی کوي ما سړی خلق کړی فتقوا الله واجملوا في الطلب صحیح ته کوم شعر زو وی خبر کوم کې اوسر در غلې شعر شدا په عمر ده چې دا پر دا مسخره کوي ها فتقوا الله واجملوا في الطلب او پیغمبر اسلام کو توکل علی کم طلب چې کې رزق خدای باندې اعتماد ساته ورپسې سره خبرې چې پیغمبر پر دا ډېرې قیمتي صلی الله علیه وسلم فإن رزق مقسوم زکه رزق آلریډي د خدای قانون کې تقسیم شوی دی آلریډي د خدای قانون کې تقسیم شوی دی نو بس ته چې طلب کې خدای با واستا مقدر ته خامخا درکې فإن رزق مقسوم والاستقصاء شوم استقصاء معنا دا چې هر لار ورته نسی استقصاء معنا چې رزق دا هر لار نیسی ته وای چې بل چا په کنټرول کې یو لار دی بس هر څه ما قبضه کړی پیغمبر اسلام وایي د دینه لوی بدبختی بل نشته خو بس یو فیل شروع ک صحیح او سوې جیکاب اوري ټریډرز ان له دې یو ها مصرف نن صحیح نو پیغمبر اسلام وایي ول استقصاء شومون چې ځان د هر ټریډ جیک جوړې نو د هیڅ شی ماستر بنشي دا لوی بدبختی ده صحیح چهار لار دي سل غواړي نو یو پورا نکي ته پورا وکي زمون په دعوتن کې ضرب المثل نه وې کارغه د مهنات له ځکول نو پر دیر شو تر زر کې اده نه کارغه د زر کې تر ځکو نو پر دی نو ځان نه کارغه مو جوړوا چې دار چې نه پر نو کې چې یلا دا کار مو کو او د سره په خدا کار کې زدم هم شروع کوم اجي د لوی نه کار کې د غو شروع کوم فرید خان د سکه بس د غو فیل کې شروع کوم شیر شاه د سکه د غو فیل دغه خواکا سبن چې ته پرې خواکا یو کار ته ځم بس حواله کا اجماع فی طلب کا وا ځکه دې ټول دا وکړو نو ځي صحیح نو حضور اسلام په ور استقصاء الشوم او درې مې فرمایې والاجل مختوم د مرګ نیټا دا خو مقرره ده خدای سیل کړي دا مختوم معنا سیل را وسیل سو ماتولم چې ستا ټایم بدل کړي او سلور مې فرمایو چې حریص محروم چې حریص او ګریډي سړی دا مې شنډي پرایو دی مې شه محروم دی ځکه چې ګریډي سړی
او د هرې سړی د د سلیمټ معلوم دی یعنی د ګرینې خو معنا دا ده چې دی هر څه پاټې چې دا ما سره وی نو دا اویل کولی شي امکان شته نو چې نشته نو بس همېشه به دی محروم کړي نو لاندې وګورو ورته چین الذین لا یؤمنون بالآخرة یقیناً خلق چې ایمان نه ساتي آخرت باندې زینا لهم اعمالهم شایسته کړي موږ دوی ته عملونه دوی فهم یامونه دوی سرګردانه ګرځي کنفیوز دي ډسټرب دي کنفیوز دي ډسټرب ځکه د ژوند مقصد متعین نه دی د ژوند مقصد متعین ما تاسو ته ویل کو نه ویلي سیگمنٹ فرائیڈ سیگمنٹ فرائیڈ یو یورپین فلسفر دے ڈیر گاٹ سیگمنٹ فرائیڈ آغا اسے فلسفر دے رکھا ہوئے وہ نتیجے دے رکھنا بھائی صحیح بعد اوقات یو ڈاکٹر دا سی تشخیص دیر صحیح ہو کی وہ پریسکرپشن دیر غلط تھی تشخیص دیر صحیح ہو کی صحیح حالانکہ ڈاکٹر پہچان دا تشخیص ہم صحیح ہو کی پریسکرپشن ہم صحیح کر کی نو الگ ٹریٹمنٹ کی گئی کہ چاہے تشخیص صحیح ہو کا پریسکرپشن غلط در کا نہ خبر نقصان دے گی کنه به صحیح نو سیگمنٹ فرائیڈ تشخیص کو صحیح کرے گئے اگر وہ انسانی نیچر کے درے ایلیمنٹس دی دوری کے انسان احمد اہم خبر دا انسانی نیچر کس دی درے ایلیمنٹس دی درے عناصر دی یو عنصر او ایلیمنٹ دے راکار راکش گئی بدائی طرف تا خواہشات طرف تا بدائی طرف تا یو بل ایلیمنٹ اغیر آکش گئی نیکائی طرف تا او اغا وہ یو دریم ایلیمنٹ دی چی اغا دا دوڑا بیلنس گئی اغا دوڑا سکے بیلنس گئی یعنی میٹل او سپیرٹ دوڑا سکے بیلنس گئی اغا وہ مجارٹی دی انسانانو دا بیلنس پیدا کولنشی اکثریت دی انسانانو ای پر خبال جون کی دا بیلنس نشی پیدا کولے لحاظ آگئی کنفیوز دی ڈسٹرب دی کنفیوز دی اور ڈسٹرب دی نوز در دیا دا خود تشخیص صحیح کر دی خود دلی ونی جوی دی علاج دی رہی کوئی دی وی دیکھ پر جوان نا مطمئن نو دی دا دی دی اتمینان اور سیٹسفیکشن دا بارا دی دا سیکس فری لائف پروائیڈ کور بکار دی سکور بکار دی سیکس فری لائف اور مغرب لگیا دی ہم دا آغا فرسا و فانو کئی او اس نے مطمئن کیا سب آرہے ہیں مطمئن کیا نو دا خدا ٹریٹمنٹ چی دے در آگا بیمارہ نو زیاد نقصان دے دے دا دوائی دا خدا بیمارہ نو زیاد نقصان دے دے یو دویم دے رسل دا جرمنی فلسفر دے رسل برٹرن رسل نو برٹرن رسل وہی چی انسان مزاج دا دے چه دے دا حدودو نا وطل گواری لیمٹس نا منی لیمٹس تا دے وجہ کم دے اور رسٹرکشن کی دے دے بس رسٹرکشن پاما لے کنی پاما رسٹرکشن اور دمکی دے ممکن دے وہ پرور ہوانی خوکا سپیڈ لیمٹ دے اور دا کیا خود دے لگی آئی پاور کئی صحیح کرنٹ لائٹ دے اور دنی لے گولے ممکن دے دے یوں خوابل خوب گوری چیرہ کراس کول نو دی پکار کرنٹ لائٹ دے اور دنی دے بیا دد دمانی دا دنی مصیبتی دا ہولی بریک دے سان دا دنی چلتے نو دے لیمٹس نہ مانی حدود نہ وتر واڑی لا محدود چھوڑے در واڑی سنگ چھوڑے در واڑی لا محدود ان لیمٹڈ چھوڑے در واڑی نمبر 1 نمبر 2 دے پر ہر چیز باندې کنٹرول حاصل اور واڑی اور دے مزاج دے انسان مزاج دار کے پاس میں سوکڑے کنٹرول میں اور نمبر 3 دے پہر فیلڈ او پہر شیبانے دا سے نالج حاصل اول واڑی چھے دا غلطہ امکان پکی دی دے وہی چھے پہر فیلڈ دے پوئے گم او پہر شنی دا سے پوئے گم چھے پکی دا غلطہ امکان دی نو رسل بخبلہ ہوئی چھے دا دری وڑا تقاضی ہو دا سے مطلب ہو صرف تو خدا ہی دی یعنی لا محدود ہم صرف سوک دے اللہ دے پہر شیبانے کنٹرول میں چاہ دے دا اللہ دے پارشی بانے دا خطا دا احتمال نا بغیر علم ہم دے چالے دا اللہ دے میں کوئی چونکہ انسان دا دریوڑا تقاضی لری او حاصل اولے نشی نو دے کنفیوز دے
حسن اور دے ڈسٹرب دی اوی دا دری وڑا تقاضی حسن اور نش دے کنفیوز دے ڈسٹرب دی اطمینان ہوتا مشتا نہ کہ وہ اطمینان چلے تو پرووائڈ کے نو میٹیریل ہوتا پرووائڈ کا پوا پھر مقدار کے ان ابنڈنس سورت پرووائڈ کا دجوان آسائی شنا گاڑی یس روڈ نا جی آز نا یس سٹور نا نو بس دا مغرب دا دوارا فلسفران فالو گئی سیگمن فرائیڈ فالو گئی نو سیوکل سیکس فری زون صحیح او بٹر نسل فالو گئی میٹیریل زیاد کا اس دا غیر دوارو علاجنو بیماری زیادہ کڑا کم اکڑا زیادہ اکڑا اور رس برا زیادہ ہی زیادہ اکڑا اور رس برا زیادہ ہی اور دے مقابلہ کی شریعت اسلامی دے اتمنان دا پارا لا رو خود دا سے ہو خود اتمنان دا پارا لا چھ پر جون بیلنس کا سو کا پر جون بیلنس کا اور سنگے بیلنس کا دا قرآن سنت رنا کی بیلنس کا یعنی خدا والے پابندی لگئی چلو ڈائی بکرے نہ کرے حرام آ جا صحیح غش بن کرے حرام ہی نہیں سیف اللہ خان تو جو کرے افغانی فلاؤ بن کرے حرام نہیں یعنی سارا مت تو جو کرے شیش کباب بن کے حرام نہیں نا وہی دا ٹوٹ کوا تا خوزان دی تو ڈیوٹ کوا ما چڑو بل کار دینی خوب اس راضی نن بیا کباب کو اسبا و بیا کباب کی اب بلد بیا فرید جان کرے کباب کی اب بلد بیا شرشا کرے اب بلد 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 دلانی میر مانو کلے کس بل سکاروں میں تک بس تشکرات دے صحیح انسان کو دی مانا خدا چھتا ٹوٹ نہیں دی ووٹی نے خوراک کرنے بلکار نیشتا صحیح ہے تو شریعت اسلامی اگر بیلنس کرے جوان سکے توازن ساتھ اولائک الذین دا کسانا کسان دے لہم سوء العذاب چھر دوید پار دے ناکار عذاب دے وہم او دا کسان پاخرت کے امول اخترولا دا دے لوی زیان و خسارا کی پرات دی وَإِنَّكَ يَقِينًا لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ تَعْتَ تَعْلِيمُ دَرْكُورَشِ دَقُرْآنَ تَعْتَ خُدْرَشِ قُرْآنَ مِلَّةُ الْحَكِيمِ الْحَلِيمِ دَجَانِبْ دَاغَ اللَّهَنَا چِ حِكْمَتْ وَالَدِهُ عِلَمْ وَالَدِهُ